تسبیح ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صل اللہ لا الہ الا اللہ تسبیح ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صل اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گران قطن کو السلام علیکم. زیم سید شہاب الدین دا وقت موجود ہم پر خواجہ خیلہ سیمہ کے دمو سرا موجود دے مفتی اسداللہ صاحب. ددی نمخ کے منگا پر روجہ کے اور روجے نمخ کے یا ورست دا مفتی صاحب سرا پر مختلف مسائل و پلائے پروگرام کے نشست رکھڑی ہو. خدا وقت منگ داغا دار الافتاء ترا غری ہو اور داغی سرا دلتا موجود ہو دا ذی الحجہ پہ حوالے سرا دا شان قربانی پہ حوالے سرا شکم اہم مسائل دی پاگے با دی با داغی سرا خبر یاتر کو. مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈیرا مانا شاہ مفتی صاحب دا ذی الحجہ میاش مبارک کرا روان ردی میاش تے ڈیر نوئی برکتوں بیان شوئی دی او تاسو دا اسلامی نقطۂ نظر اسلامی تعلیمات و پر نظر کی یا ددی سمر اہمیت تے او پدی میاش پشورو کی یا ددی میاش پر دوران کے صدا سے اعمال نچال کول وانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قمری چی کمی دولس میاش تی دی پاغی کی دا لوی اختر دا میاش چی دا منگ و تلوی اختر وی عربی کی و دا ذوالحجہ و ذی الحجہ دوانا ویلے کی گی او دا نم دا دی ذکر دی چی بدی کی اللہ تعالی دا حج دا عبادت چی دی دا دا وس پا خواندانو باندی پرس کرے دی دا پا قمری میاش تو کی دولسم میاش تا قمری کال کی دا دولسم میاش تا اخیرنی میاش تا نو پا دی میاش کی دا دیر زیادت دا عبادت میاش تا کل چی اسلام نو راغلے نو هم سلور میاش تی چی وی اغا محترمی وی پا غی کی دا محترم میاش تا بیا پا دی زیل حج پا میاش کی اولنی عشره چی دا اغا دیر زیادت محترم دا دا غی وجه دا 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 دی دا شپی دا عبادت پا بارکیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روایت چتے او دا ورزی دا روجو پا بارکیم پا دی اولنی عشره کی دا نبی علیہ السلام روایت او اغا کمی خوشخبریانی چی دی اغا نبی علیہ السلام پا احادیثو کی ذکر کردی دی د دی عشرې ډیر غټ اهمیت ته نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای چې چا د دی عشرې په اولنۍ عشرې کې چې کمی روجی دي کدا نه روجی چاونی وي نو یو روجه د کال د روجو برابر ده او که چا د دې د شپې کې عبادت وکړو نو د شپې د عبادت چې دی دا د کال د شپو د عبادت برابر ثواب لري. نبی علیه الصلاۃ والسلام نه ام المؤمنین ازواج مطهرات کې سیده حفصه رضی الله تعالی عنها چې د حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه لور ده اغه فرمای چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جون کې به دا سلور کارونه کول دا به نه پری خو دو د اسام روجا د دې لوی اختر د میاشتې د اولنۍ نه هروجي چې اولنۍ عشره وته منګ وایو او د هر میاشتې درې روجي د هر لسما سوار لسما پن لسما ایام بي زور ته وای او یو د سحر سنت نبی علیہ الصلوۃ والسلام وې دا سلور کارونه نه پری خو دل نو داس او بیا په بل حدیث کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې د الله په نس باندې د دې لس ورځو د عبادت د شپې عبادت او د ورځې روژه دا د الله په نس باندې ډیر زیات غوره دي. نو اوس چاله الله تعالی اوس ورکړې فرض او واجب خو نه دي خو نفلي عبادت ته نو په دې کې ډیر زیات احترام دی د دې میاشتې د دې عبادتو د وجې نه به حیثیت د یو مسلمان زما ټولو مسلمانانو وروڼو خویندو میندو د دارس دی چې دا میاش الله تعالی موږ نه په ژوند کې راکړه دا غنیمت دی. اوس دا غنیمت کیش کول غواړي دا نغدول غواړي چې موږ به دیږي عبادت وکړو الله تعالی ته وجاړو د ټولو امت او انسانیت د پاره به دیږي دعاګانې غواړو او الله تعالی رضا کو او دا میاش او دا عشره په دې اعتبار سره هم ډیره زیاته مانخیز ده او په دې اعتبار سره چې دا ډیره زیاته قیمتي او په دې وجه ده چې به دیږي د حج عبادت دی په لسمه باندې بیا ایام تشریق دی بیا په دې کې غټ عبادت چې دی هغه د قربانۍ دی. نو دا ټول عبادت الله تعالی غټ غټ عبادتونه چي دي د دې میاشت را غونډ کړلی او په موږ باندې الله تعالی رحم وکړو چې دا میاشت او الله نه سوال کو چې الله دې موږ ته نصیب کی نو چې دا را نصیب شي د دې قدر پکار دی په دې کې عبادت پکار دی او په دې کې ډیر ډیر عبادت منځ دی که صدقه خیرات دی که تلاوت دی دا کول پکار دی او الله دې توفیق را نصیب کی. او کسب درته وایي په دې میاشت کې خو یو طرف ته حج دی بل طرف ته قربانی دا د دې قربانی کولو څومره لوی اهمیت ته او دا قربانی په چا چا باندې لازمی ده چې دا قربانی وکړي دا غیر لپاره د اسلام سره شرایط دي. قربانی چې دا خو نفس قربانی چې د آدم علیه السلام د وخت نه راغونه ده نفس قربانی اس قربا قربان بیا د لوی اختر قربانی چې د حضرت ابراهیم خلیل الله علیه السلام د وخت نه راغونه ده
جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ډیر غټ اہمیت بیان کړل دے ډیر غټ اہمیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان کړل او هغه دا دے چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای من کان لو ساعت ولم یزحی چې دا چا وس کی دو قربانی او دو قربانی و نکړه فلا یقربن مسلمانا دا سره دې زمونږ ادګا ته منځل نه راځي ته دو وس رسی او دې نه راځي په دې تیر سوال کې چونکی دا پورا شرط اوس ته مو یو پورا میاس چې دا د احترام قابل ده پاږي کې یو غټ عبادت دا قران دی دا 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 قربانی ده او په قران مجید کې د دې اولنې اشاره مبارکه الله تعالی په دې اولنې اشاره باندې قسم خوړلې ول فجر و لیال ناش په هغه اولنې اشاره کې دا قربانی مرزي دا قربانی چې دا لازمی ده په هر هغه کس باندې چې هغه د وس خوند دی وس د وس خوند څوک ته صاحب نصاب څوک ته چې دا سره 52 تولې چاندي یا 67 تولې سونه یا 52 تولې چاندي قیمت برابر کې روپیه وسره یا او په دې باندې کال تیرې دم د زکات په شان شرط نه دي چې په لوی اختر کې د چا سره دا وو هغه بدا کوي یا مال تجارت یو هغه د ریټ ته رسی نو چې او یا په دې دریو وانو سيزونو کې په دې سرور وانو کم د نصاب سيزونو چې دا اوس کماوي وي په دې کې د سړی سره لګ ډیری او 52 تولې چاندي ته رسی نو هم هغه باندې قرباني لازمه ده ابې کوي کوي نه کړ واجبې پرې خو دو ګونګار وي خو چې لکه ډیر اهمه خبره تاسو وکړه یو خدای دې چې لکه زمون پرې معاشره کې دا ده چې د کور مشر چې هغه قرباني وکي کدا زنانه سره درې ټوله کاله یو ټوله کاله نن سبا ده یو لک نو سیوا ده یو لک او 9000 تر رسیدل نو آیا یا هغه زامن چې هغه ودونه کړی او هغه ځان خپل کاروباري نو بلې ټوله باندې جدا جدا قرباني به واجب کیږي کنا صرف د مشر وکي نو د ټول کور ولا بری وزم شو شاب صاحب زه یو خبر کوم دا کوم سوال چې تاسو وګورئ دومره لازمی دی دا زموږ په دې سوال سره پوښ زموږ د نه نه نستا په زموږ د بار ډیر د خیر ذریعہ وګرځي یو پلر د کور کې ټول بچو سره شریک دي بچی غټي او دلې راوړي بچی غټي او دلې راوړي د بچو حیثیت د نوکر دی په دې صورت کې خو باغو قرباني نشته ځکه چې دا غو سره سشتنه د هر څه وس د سخاون دی خو کدا د دې بچو کې د چا سره پټي روپې یې خپلې نو هغه د پلار په قرباني بیا نخلاصي یا پلار د کور مشر دی خو هر بچی ځان ځان له کاروبار کوي او د هر بچی سره ځان هر بچی ځان له صاحب نصاب ده نو هر بچی باندې ځان ځان له قرباني واجب ده او هغه به کوي کوي ونه کړو دوه ګناګاری دا شان کمی زنانه چې د غی سره کاله ده بالکل دا سوال زستا سو جواب ملا درکو روانو کمی زنانه چې کاله نو که کاله و سره نمبر 1 نمبر 2 که د دو سره د کالین علاوه ځان له روپی نمبر 3 که د دو سره چاندی ډیره په دې ټوټل صورتونو کې دا خزه ځان له صاحب نصاب ده او په دې باندې قرباني واجب ده او دا به کوي کوي ونه کړم دام ګناګار ده خو که د دې سره سدي او هغه د خاون دي او د دې سره اسم ده اکثر تاسو کله کالی چینه ده د جنې حقیقت نه مار خو د جنې ده خو اکثر تاسو ګورې نارینه ټول په خپل قبضه کې اغسته نو بیا دې سړی له پکار د جلا زنانه د دومره نصاب مالیک ده د 15-16 تولونو خاون له پکار د جدي له قرباني ورکی دویمه خبره دار جی چې لکه قربانی چې کوم ده یو خو مونږ حصے نیسو نو یا د ګډ قربانی ده نو په دغه دوانو کې د دې سره د غشتا اسلام کې د دې اهمیت غرواله شته چې خامہ د ګډ کې زیات ثواب ده او د پدې حصو کې لکه کمی یا کنه یو شان ثواب ملای یو څومره حصے کول پکاري قربانی چې ده کنه نفس قربانی قربانی کسو ګډه لالګي او کسو کې وایي سبا ګډ سروي کې ونیسي نو ثواب یو شان دی اوس په الله بچا باندې وس کړی هغه یې څه نیسي الله بچا وس کړی پوره غټ څاروی راولي بچا یې وس کړی ځان له ګډلي اوس یې څه چې د نن سبا نو 10-12000 روپۍ باندې کیږي 15000 باندې ګډ په 40000 دی په 20000 دی په 30000 دی دومره د چا وس نه رسی نو د چا چې څومره وس رسی او کولی شي اقام رل کای په دیږي ثواب بټول د یو شان ملوي مفتی صاحب لکه دا وخت کوم ګورو د کورونا وایرس ته یا داسې صورت حال دی چې خلک ډیر زیات معاشي تور بدحاله شوی دي نو آیا کم خلک چې د چا کاروبار داون دی د خکې دوه امکانات دي یا که څوک قرضه وغواړي پیسې قرض کې پاره قرباني وکي نو داغي اسلامي پوینټ اف ویو باندې تاسو وایي ګوره ما تاسو ته ووي چې د قربانۍ دپاره دا لازمي ده چې سړی صاحب نصاب وي په قرضو پیسو اوس صاحب نصاب نه دی او یو سړی وایي چې یاره زه قرضه کوم نو نه ده پکار چې یاره
یو سړی ځان تنګی چې اوس ولسو قرض هم نه ورکوي، دی چې زه به خامخا کوم، نو ځان دې څوک نه تنګی. خو که چا قرضه وکړه او بیا هم قربانی وکړه چې یار زه هر سله قرضه کوم جدی نه دي وکم، نو خدای پاک بوله دې اجر هم ډېر ورکوي، الله دې قرضې هم ختمېږي. خو په دې سړی لازمي نه ده چې دې صحیح بي نصاب نه دی او خامخا ځان تنګی، نو ځان تنګول نه دي پکار. بله دغه دا چې لکه مونږ دا اورېدلي دي علماو نه چې پیغمبر علیه السلام د امت لپاره قربانی کولا، نو آیا دا امت د نبی علیه السلام لپاره قربانی کولی شي؟ یا زمونږ مشران پلاران چې هغوی به قربانی کولا، یا زمونږ میندې چې کومې وفات شوي دي د دغه میت چې ورته مونږ وایو زمونږ چې کوم وفات شوي خلک د هغوی دپاره د قربانۍ څه شرعي حکم دی؟ د دې سوال ډېر خلک زمونږ نه تپوس هم کوي چې یاره مړي له قربانۍ کېږي که نه کېږي. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوه ګډانه نلکو سابوت د بوسو کو د دوه ګډانه نلکو، دا یو زما د طرفه دی او یو زما د امت د قیامت پورې دا غریبانان د طرفه ده چې قربانۍ وس نه رسي. ټیک ده، زر اعظم دې سوال نه حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو گڑا نلگو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو زمانہ طرف دے او یو بزمانہ دے نبی علیہ السلام دے طرف کر لے. سوک چی خپل مور لا پلار لا نیا لا نکل لا استاز لا امت لا نبی لا صحابہ لا چالم قربانی کئی بالکل کولیش جائز دی او باعث اجر و ثواب دی بالکل ولا کی گی او داغی ثواب کا ہو تو بخی بالکل و تبخل کی گی. مفتی صاحب بل دل راځو چې کله ساروی لال شي قرباني وشي عیسی مونږ راوړه کور ته د دې تقسیم څه حساب دی؟ د قرباني د غوښې تقسیم د دې درې صورت دی. یو سړی کور کې ګڼه ده او هغه وایي چې یاره که زه ویشم نو بیا مونږ د غوښه نه او دې د ټوله غوښه ځان ته پاتې کوي پاتې کولی شي. که دی وایي چې یاره زه هم په کور کې څوک اپرات نشي د خوراکې څوک نشته ټوله ویشي نو هم ویشلی شي. خو بهتره طریقه دا ده چې درې سي یو غریبانان لور کې ورشي در لور کې وزن لور. مفتی صاحب بل سوال پیدا دی چې ډېر خلک داسې دي چې په فریج کې ډم کې هلته پرته وي میاشت په میاشت او غریبانان له دې نه ورکوي، د هغې سره حکم دی؟ ناجایز نه دي، ځان له ایښودی شي خو کله مناسب نه ده چې د دې لوی اختر غوښه بل اختر ته رسوي، دا نه ده پکار. بل په دې لوی اختر کې بس پروګرام راغونډو خو دا چې د سنجې پوړي کې اختر کې خلق نوی کپڑے نوی جامع دا وس مطابق کئی، آیا پا دی اختر کی هم دا غصے سنت عمل لے؟ ضروری نہیں دی نوی کپڑے اوستو، پاکی کپڑے اوستو پکاری او کد چاوس رسی جوڑی گی دیر اخا خبر رکا سوک نشی جوڑا والے نشی دا کولے نو لازمی و ضروری نہیں دی. نور دا خوشحالی ورز دا دا لوی اختر رزو مو دا اوڑی کی اختر ورز دا اللہ طرف دا ملمستو ورز دا نو کسرے بگی خولی کپڑے او پاکی. آخری سوال مفتی صاحب، کرونا وائرس د وجنه خلق معاشی طور ډیر زیات بد حاله ده، کم چې شتمن خلق دي کچری اغي تاسو پیغام ورغی ک په دې حواله سره شری حکم نه نیو پیغام چې سپکار دي چې کم خلق ډیر بے وسه ده او بل طرف ته خلق شتمن ده نو په دا قربانی کې د خلکو هیڅ کې دي شي د سپ پیغام ورکو وړي تاسو تاسو په سوال کې خو بهرال زيو د دې جواب بلک تفصیل درکو. زمون چې کلم غټ عبادت راځي کنه خلکو ته غریبانه یادیږي، ستا سوال په هغه نیت نه دی خو زه د عام خلکو یو خبره کوم. ما نن د جمعې تقریبا په دې باندې کړلې، مثلا په جومات کې کار کیږي وایي د غریبانانو سره خولي نه کوو چې جومات له ورکوي، د مدرسو سره خولي کوو چې جومات غریبانانو لیول نه ورکوي چې مدرسې او جومات له ورکوي. قرباني چې کوي کنه نو قرباني پرې د غریبانانو سره خواه کوي. ټیک ده، عام خبره دا چلیږي په فیسبوک باندې په سوشل میډیا باندې دا قسمه خبری چلیږي. نو وس د خلکو دومره شک پیدا شو یا تاسو یقین وکي دوه درې کسانو وسوم ماته کال کړل چې د قربانی د روپې مونږ چاله صدقه کو څنګه وي. کرایسیس تیر شوی دی، د یو خراب حالات تیر شوی دی او خلک خراب دي. موږ له پکار ده چې په څوک د قربانی خاوند صاحب نصاب دی به قربانی کوي، هغه له پکار ده چې دا هغه په دې غوښه کې څه وکړي، هغه ته دا غوښه ورسي. باقی زمون په معاشره کې خلک ګران ګران گاڑی لی، خلق غټ غټ شاپینګ کوي، خلق غټ غټ اسمکی علی، الله دې بنور رحم وکي. چرته چاته دا خبره یاد شو د چیرې زدي دانه لم زدي غریب سره خو کم من ته په جمعه ته په قرباني او په مدرسه کې دا خبره ولي یادېږي. دا پیغام زما د هغه خلکو لپاره دی کم چې دا اعتراض کوي. باقی چې حالات هر څنګه خو چې کم سړی صاحب نصابو د لوی اختر په ورځ باندې د ټولو نه عظیم عمل دا دی کنه چې وینه توی کړی شي، که دا ټول ساروی امر سرزر صدقه صدقات خیرات سوګوګی کنه خو په دقه ورځ باندې غټ عمل دا دی چې سړی وینه توی کی، دا الله تعالی ته ډیر غوړ عمل دی.
تا دی روپی صدقه خیرات کولی نشی نور که دا دین اضافی که بلکل کولی شی البته پا دی وقت که دا غو سر خبه کردی تا دی اختر دا خوشحالو پا موقع بانده که دا چه سر زکات روپی پاتی سوک صدقات خیرات کول غواری نو دا دی اختر پا خوشحالو که دا غو سر خو دیر مننه کتون کو دا مفتی صاحب دا زیل حجی پا والا سر بیا دا قربانی پا والا سر اهم مسئله او دیر اهم خبری تاسو واری دی اللہ تعالی دی کی چه منگا پا دی خبر بانی عملو که اللہ دی منگا توفیق عمره کی چه منگا پا صحیح طریقه سر پا سنت طریقه سر دا قربانی هم موکو دا دی زیل حجی چه کما اهمیت تی او دا دی چه کما عمال لیا هم پا صحیح طریقه سر منگا آغا پورکو جازه